السلام علیکم زیم شمی مالم یو نوی ویډیو سره تاسو سره ټایټل نه به تاسو ته پاته لګیدلی وي چې نن موږ چیرته راغلي یو او څه څه مو وکړو او کوم کوم ځای کې وګرځېدو نو چې موږ راغلي وو دلته یو کې دپاره څه کوم دی مو لایسنس څه کوم دی هغه مو انټرنیشنل کول کسانو بره د څېلو خو دوه درې ځایونو کې مو وګرځېدو که نه خو اخیرا به ځای میلاو شو تقریبا څه ویدین 20 منټس کوم دی د مو والا سیستم وشو که نه کار وشو اوس دلته راغلي یو ډینس ته او د رور بریانی راوړه بریانی به تاسو سره مو شریکه کړو دا جی زمونږ بریانی چیکن بریانی او دا ورسره چې کوم دی چټنی ده او تاسو ایکسپیرینس در سره شیر دو ریاض خان دی دا مو راوسته مې چې تاوی زول لګي ان شاء الله بیا وتم دا زی ډرایوینګ لایسنس کوم دی ځان ته انټرنیشنل دی نو جی کا سونو ډیر سټڈی ګو ډیر زیات زکه چې و ګرځې دو کوم کوم ځای پرې لاړو یارا ګلبهار پرې لاړو ګلبهار بل یارا پس بل کوم ځای ته لاړو ګاډې خو پارک کړې ودا ځکه نا ګاډې پارک کړې و رکشو کې وګرځې دو رکشو کې وګرځې ستړي کو مانا پر دفتر هوم افیس ته لوړ هوم افیس ته اځې کوي ز ګلبهار ته لوړ شو ګلبهار ته تلاړو اځې د کوي ز دین سره کومه بیکری دي جان بیکری جان بیکری جان بیکری ته راغلو بی اف بلډینګ کې 124 نمبر روم بی اف بلډینګ نه دي مغه سره دی کنه دي جان بیکری سره دی دغه کې کمرہ نمبر 124 سره چکم دی آج یې چکم دی مونږ 5500 روپیه واخستې او جی 20 منټ کې موږ ډرایوینګ لایسنس چکم دی موږ راکو نو جی چکم کسانم وی او غاده چې مطلب خپل لایسنس چکم دی انټرنیشنل کې نو غا چکم دی ام دی پته باندې لاړ شي ام دی کسانو زوند کوم خلې شمیم راغله رې دا یو کې تا شاپینګ کوي اله تنه کوي څه د موال او په حال ویزه پتا ولاږي غټ ټینشن ویزه به تنه نوشي که خیر ان شاء الله ته ځوان دا اوس کې اوس ځای نه بیگ غام کوي یاره بیگ غام ځای کو کنه په کوم دا شو دا فل سایز ار درو واړو کنه دا 5500 دا درې یو شی یو پرایس او دا ورسې شتو دی دور سائز دی دلته چې دا کیری هینڈ کیری دی کنه مطلب ته جوز کې پوسا جون سره وړای شي دا فل سائز ته نشي وړلای فل سائز او مو غونه دا چې خوختي کنه چې دا خودي یو خو مطلب ساختن دی او په نن ورځی او بل مین خبردار چې دا 360 ته دا کولای شي نو درګه دا ها بس
نو خو جی لګډر شاپینګ وکوي چالو ور شټونه واغستو صاحب خو یې چې مو زو سنا خلم فکر چې د مو پاته یې څو لګی کنه رزی او ڈریمنگ لیسس انٹرنیشنل کی نو وہ تا اسپیشلی دا غابے دا تا وہ نور زیتا مزی او جان سارا دے ویزے والا فوٹو کاپی را واخلی او دا پاسپورٹ والا فوٹو کاپی شولا او آئی ڈی کارڈ چکم دے غا والا فوٹو کاپی دا را واخلی جان سارا او لیسنس والا فوٹو کاپی سارا کنا او راشی او دلتا جان بیکری نا مخ کے دا بی ایف پی او بلڈنگ دے آغا سارا چکم دے 24 نمبر دفتر دے رکھے بتاستا چکم دے 20 منٹ کے نئے نئے چی رش نوی بتاستا با نغاوشی تو سو ڈریوی لیسنس پا چکم دے گا انٹرنیشنل شی نو دا دے جی دنن والے ویڈیو ویڈیو مخوخ ہے نو لائکی کئی آو شیئر ہی کئی آو چکم دے مو والا چینل سبسکرائب کئی اور دیرہ میرا بانی دیرہ ماننا شکریہ اللہ حافظ